السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. او د توحید نورستا د ټول نه اهمیت والا مسله او د منځي مسله ده. که بدنی عبادت کوي او سړی یا مالی عبادت کوي، نو د هغې دپاره ایمان او توحید دا شرط دی. بل د جمعې په ورځ باندې د نبی علیه الصلات وسلام باندې درود ویل دې هم ډېر فضیلت دی. او عبادت چې دی، د هغه د انسان د ژوند مقصد دی.